تاسو ته خو ما منت کړو چې زما تا دوی خپل کور ته راوله خو تا تا خو خپل ضد را ټینګ کړو تا خو په زما د دې بچي پوره نه وه شکر دی چې زما د بچي سر ته خیر شو مورې خدای خیر کو کنه ته څه له ځان نظر خپل د پیسو پته خو یار تا ته وه یا هغه ښځې ته دي دا درېمګړې پکې چا خبر کو خان بابا دا ټول دا غنی اسپینی خزی کارونه دي دا چا دا ولې دا څه چې دیو کنا دا ډیر دا نور اکینګ مکاوا سمن دا څه زوې زب خپل کور په خپل ولې ورانو ما نامدارا دا زه ساورم سمن بس کا دا خپل دې سم خو ځوا نور هنګامه مو جوړاوا دنه یک وخت ما خپل سوچ ته خو پرې دی کنه جذباتیان یې تاسو زی زی خپل کوم ته زی پاتې